د نړۍ 2 اتمي بمونه ولې په جاپان کار شول؟ امریکا څنګه په دویمه نړیواله جګړه کې ښکېله شوه؟ یو افریقن امریکایي اشپز ته ولې د امریکا 2م نمبر مډال ورکړل شو؟ په دې لنډه ویډیو کې به کوښښ وکړو چې دې پوښتنو ته ځوابونه روښانه کړو. زه غلام سعید شیرزاد یم. کال 1941 د ډسمبر 9 هغه ورځ ده چې د نړۍ نقشه بدله شوه. 400 هوایي جهازونو د امریکا په یوه سمندري اډه باندې حمله وکړه. دا د جاپان لخوا لومړی ګزار و چې په امریکا باندې یې وکړو او تر ټولو سخت او خطرناک ګزار. دغه هوایي اډه چې پیرل هاربر نومېده د جاپان لومړنی ګزار په امریکا و. او څنګه یو اشپز ته د امریکا 2مه جایزه ورکړه شوه او په جاپان باندې 2 اتمي بمونه استعمال شول؟ ولې؟ 1941 کال هغه وخت و چې امریکایانو غوښتل چې چین له هر ډول خطر څخه وژغوري. د دوهمې نړیوالې جګړې څخه 3 کاله تېر شوي وو چې یو طرف ته جرمني او بل خواته یې برټش، نیدرلند او فرانسه موجوده وه. امریکایانو په دویمه نړیواله جګړه کې لا تر اوسه هیڅ نه و ښکېل شوي، ځکه د لومړنۍ نړیوالې جګړې له تاوانونو وروسته امریکایانو نه غوښتل چې په دویمه نړیواله جګړه کې ځانونه ښکېل کړي. بلخوا جاپان یو په بل پسې ځمکې نیولې، نو نړۍ وارخطا کړې وه. جاپانیانو هېوادونه د دې په خاطر نیول چې د ځمکې طبیعي زیرمو ته ځان نه ورسوي، تر څو هغه زیرمې ترلاسه کړي چې جاپان یې نه لري. جاپانیانو ټول شاوخوا ملکونه د چین په شمول ونیول. دا د جاپان غوښتل چې فلیپین، مالیزیا او اندونیزیا هم ونیسي، ځکه هغوی نه غوښتل چې نور خارجي قوتونه د هغوی ونیسي. او په هغه وخت کې اندونیزیا له انګلستان، مالیزیا له نیدرلند او فلیپین له امریکا سره و. بلخوا جاپان شاته د هټلر لاس و او هټلر د امریکا او انګلستان دښمن و. په جولای 1940 کې امریکایانو په جاپان باندې تیل بند کړل، ځکه جاپان ډیر په مخ روان و او جاپان د تیلو کمښت سره مخ شو. جاپان ته به 80% تیل امریکایانو د سمندر له لارې ورکول. د هغه وخت و چې جاپان له امریکا سره مخامخ شو، مګر جاپان نه غوښتل چې چین له لاسه ورکړي، نو ځکه خو امریکایانو تیل هم پرې بند کړل. نو جاپانیانو نشوی کولای چې چین پرېږدي، ځکه ټوله دنیا به فکر کوي چې د هټلر په ملاتړ هم جاپانیانو امریکایانو ته سر ټیټ کړ. بل طرف ته د تیلو ډیر لوی مشکل په جاپان کې موجود و. نو جاپانیانو په همدې وخت کې تصمیم ونیو چې په اندونیزیا باندې حمله وکړي، ځکه هغوی نه غوښتل چې نور هېوادونه دې راشي او د جاپان خواته د ځمکې ونیول شي. مخکې هم وویل شو چې اندونیزیا د نیدرلند په قبضه کې وه، نو اندونیزیا د نیولو لپاره باید لومړی فلیپین ونیول شي او فلیپین د امریکایانو په لاس کې و. نو کله چې جاپان وغواړي فلیپین ونیسي، هلته به د امریکایانو پوځي اډه پیرل هاربر لخوا یو ځواب ورکول شي. خو بلخوا بیا په جاپان کې د تیلو ستونزه ورځ تر بلې په ډېرېدو وه. نو جاپانیانو تصمیم ونیو چې له فلیپین څخه باید د مخه د امریکا په دغه سمندري اډه باندې حمله وکړي، ځکه هغه اډې کولی شوای دوی ځواب ووایي. نو دوی وغوښتل چې مخکې له دې چې فلیپین ونیسي باید دا اډه له منځه یوسي. نو جاپان د فلیپین له حملې څخه تیر شو، نو په پټه یې امریکا په پوځي اډه د حملې پلان جوړ کړ چې په دغه حمله کې 2 دانې بیټل شیپس، 9 دانې سمبراینز او 10 دانې ډسټورینز او 414 دانې بموړونکي تیارې موجود وي. 6 سمندري بیړۍ وي چې له هغو څخه تیارو پرواز کوي. د بل خوا د امریکا په سمندري اډه کې 8 شیپس او انټي آیر شیپس، 4 سمبر او 390 جنگي الوتکې یا بموړونکي الوتکې وي.
امریکا په دغه اډه کې دومره وسلې او خلک موجود وو چې جاپان ته ځواب ورکړي، خو هغه وخت چې دوی خبر وي. خو جاپانانو دغه ټپ سیکرټ یا پټ راز له ځان سره وساتو ترڅو له هر ډول سیګنل څخه ځان وژغوري او په هغوی حمله وکړي. جاپان دغه فوج په سمندر کې 8000 کیلومتره سفر وکړ. کله چې 300 کیلومتره دغه اډې ته پاتې شول نو له سمندري بیړیو څخه یې تیارې راوالوزولې او دوی په دغه سمندري اډه باندې برید وکړ. 9 دسمبر 1940 کال د سهار 7 بجې او 50 دقیقې وې چې 350 الوتکو په یو وار په دغه سمندري اډه باندې برید وکړ. هغوی حتی خبر هم نه او دومره یې بمبار کړه چې بیخي وار یې ترې خطا کړ. تقریبا 45 دقیقې هغوی بمبار وکړ چې ډیر زیات تاوان یې ور واړاوه. بیا هغوی 10 دقیقو لپاره تفریح وکړه، مګر 10 دقیقې بعد دوهمه دوره ورباندې بیا بمبار شروع شو چې د امریکا دغه اډه یې بیا دومره بمبار کړه چې وار یې ترې خطا کړ. د امریکایانو 300 طیارې، 10 ویزلیس، 8 بیټل شیپس کشتۍ له منځه لاړې. مګر په دغه وخت کې یو اشپز چې لومړی کشتۍ په بم ولګېده ډریش میلر نومیږي. دی خپل قومندان چې سخت ټپي وو وژغورل. دوی هیڅ جنگي تجربه نه لرله، خو بیا هم هغه ماشین ته ودرېدو چې الوتکې ورباندې ویشتل کېږي او په یوازې ځان یې 6 جاپاني الوتکې له منځه یوړې. په دغه ټول جنګ کې 9 جاپاني الوتکې له منځه تللې وې. په همدې ډول دغه اشپز لومړنی افریقن امریکایي سو چې د امریکا لومړنۍ نه 2مه جایزه یې وګټله. جاپانیانو 1 ساعت او 15 دقیقې د امریکا پر پوځي اډه حمله وکړه. نو له هغې څخه وروسته امریکایان هم په جنګ جهاني کې په رسمي ډول داخل شو او خپل تیاری یې ونیو. امریکایانو خپله دغه سمندري اډه په 3 میاشتو کې بیرته یو څه ناڅه جوړه کړه، بیرته یې رسټور کړه. 4 میاشتې بعد یې ځانونه آماده کړل. 4 میاشتې وروسته یې په همدغه شان یوه لویه حمله په کال 1942 اپریل میاشت کې د 300 طیارو په مټ د جاپان په توکیو باندې بمبار وکړ او داسې تشمې کړل چې د جاپانیانو وار یې ورخطا کړل. دغه جنګونو تر 4 کاله پورې د امریکایانو او جاپانیانو ترمنځ روان چې په یو بل باندې یې بمبارونه کوله، مګر د امریکا طرف زورور و. اوس خبره 2 اتم بمونه در رسیږي. دا جریان به درته په راتلونکي ویډیو کې ووایم. ډېر جالب دی. که چېرته ستاسو دا ویډیو خوښه شوې وي ویډیو لایک کړئ او مخکې یې شیر کړئ. تر بیا ښه وخت.